بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. صدق الله مولانا العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. د انسان پیدا کېدل نطفې څخه په دې آیتونو کې به ان شاء الله مونږ دا خبره سره ووینو واورو چې الله تعالی په ګڼو آیتونو کې د قرآن کریم په آیتونو کې دا خبره مونږ ته کړې چې انسان الله پاک له نطفې نه پیدا کوي، د پلار او د مور له ګډې نطفې څخه. مونږ مخکې ویلي وو چې د انسان د خلقت پړاوونه له خاورې نه شروع سول. خاوره وه مجموع کې دوه د خلقت دوه پړاو دي، یو د لومړني انسان آدم علیه السلام او له هغه نه وروسته د هغه د زوزات او د هغه د ذرې او اولادې. لومړی انسان الله پاک له خاورو نه پیدا که، خاوره خټه سوله، خټه پخه سوله، او بیا پکې الله تعالی هغه د انسان په څیر باندې جوړ که او له خپل طرف نه یې پکې سا واچوله. له هغه نه وروسته حوا بی بی ورته پیدا سوله د آدم علیه السلام له بدن څخه، او بیا نو د انسانانو د خلقت یوه بله بڼه شروع سوله چې هغه له نطفې نه وه، او د دې نارینه او ښځینه له منیو څخه یوه ګډه نطفه جوړیږي. هغه بیا د مور په رحم کې پاتې کیږي او هلته یو لړ پړاوونه لري، او بیا پوره د انسان بڼه اختیار کی، او بیا د زیږیدو په بڼه بیا دنیا ته راشي. دلته دې آیتونو کې صرف هماغه آیتونه اوس مونږ یادوو چې هغه کې الله تعالی دا تصریح کړی ده چې ما انسان له نطفې څخه پیدا کړی دی. د دهر سورت نهه ویشتمه پاره کې چې راځي: هل اتى على الانسان حين من الدهر. د ده در اول او دویم آیتونو کې دا خبره راځي. الله تعالی فرمایي: هل اتى على الانسان حين من الدهر. آیا نه ده تیر شوی په انسان باندې داسې یوه زمانه لم یکن شیئا مذکورا چې هلته دی د یادیدلو کوم وړ شی نه و، بیخي نه و، د انسان یاد اصلا نه و. یعنی داسې یو زمانه تیره سوې چې هلته انسان پکې موجود نه و. هل اتى على الانسان، او د دې معنی دا هم کېدی چې یقینا داسې یوه زمانه تیره سوې ده. بیا دویم آیت کې الله تعالی فرمایي چې انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. انا خلقنا الانسان، په تحقیق سره مونږ پیدا کړی دی انسان من نطفه، له نطفې نه. نطفه هغه د څاڅکي ته وایي، د منیو څاڅکی. د نارینه او د ښځینه بدن کې الله تعالی داسې څه مواد پیدا کړي دي چې لکه ټینګې اوبه چې هغه ته په عربي کې منی وایي، او د هغو له یو څاڅکي نه بیا انسان جوړیږي، دواړه سره یو ځای کیږي. الله تعالی په خپل حکمت سره او په خپل قدرت سره له هغو اوبو نه انسان جوړوي. دا د فکر وړ خبره ده. د الله تعالی د قدرت او د حکمت او د علم او د پوهې هغه کارنامې دي دلته چې
څنګه له دغه سي د معنی له څاڅکي څخه یو خاسته او یو پو او یو فکرمن انسان جوړیږي. نو دا په دې آیت کې د یادونه وسوله چې الله وی ان خلقنا الانسان من نطفه امشاج. امشاج ګډه نطفه چې د مور او د پلار له معنیو نه ګډه سوې ده. دا موږ انسان له دې نه را پیدا کړی دی. همداسې د یاسین سورت واویایم آیت کې الله تعالی فرمایي اولم یر الانسان ان خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین. انسان دې ته فکر نه کوي چې دی ما له یوې نطفې نه د منیو له یو څاڅکي څخه پیدا کړی ده. او بیا دته ګوره چې څومره د الله تعالی په سره جګړې کوي، د قیامت نه مني هغه کافر انسانان. ځینې مسلمانان انسانان هم ځینې ورانیانې کوي الله تعالی سره، د الله تعالی د نعمتونو ښه شکر نه ادا کوي او نور هی طاعت نه کوي. نو دی که دې ته متوجه شي چې زه له څه نه پیدا یم او څه کوم اوس، نو بیا به لږ ذره به دی پوه شي چې دی باید دغسې کارونه ونه کوي. نو دلته هم الله تعالی هم دا خبره وکوله چې آیا انسان نه ګوري چې ما دی له نطفې څخه پیدا کړی؟ ام اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین. نطفه همغه د منیو څاڅکي ته وایي. همداسې الله تعالی د نحل په صورت کې همدا خبره کوي چې خلق الانسان من نطفه. الله تعالی انسان له نطفې نه پیدا کړی ده، د منیو له یو څاڅکي څخه. فاذا هو خصیم مبین. علما په دې اکله نورې خبرې لري چې دا یو څاڅکي په زرهاوو انسانان جوړېدلی سي، بیا له هغو نه الله تعالی یو روغ رمټ انسان جوړوي. په هر حال د منیو له یو څاڅکي نه انسان خلق کیږي. او دې سورت کې هم سورت النحل کې هم همدا خبره کوي چې فاذا هو خصیم مبین. نطفې نه پیدا ده او بیا یې د کلنکارۍ ته وګوره او د ده غرور ته وګوره او د ده تکبر ته وګوره، دا نو نه جوړیږي سره. دی باید خپل اصل ته فکر وکوي. په همدې توګه د طارق سورت په پنځم نه تر اووم آیتونو پورې هلته هم همدا خبره راځي چې انسان له د پلار او د مور د نارینه او د ښځینه د منیو له اوبو څخه له هغه ټوپ وهونکو اوبو څخه پیدا سوی ده. فلینظر الانسان. نو انسان دې وګوري. مخکې نورې خبرې کوي، نو بیا وایي چې نو انسان دې نظر وکوي، ودې ګوري. مما خلقه، چې دا له څه نه پیدا سوی ده. راځئ، رښتیا ده، د قرآن ښه خبره ده. یو څه وخت دې ته ورکړو چې فکر وکړي دا موږ څه نه پیدا سوي یاستو. نو دې ته موږ پام نه کوو، بیا غرور مو، کبر مو او لویی مو ځای نه لري او په ټوله دنیا کې نه ځاییږي. فلینظر الانسانو. نو انسان دې نظر وکوي. مما خلقه، دا له څه شي نه جوړ سوی ده، له څه شي نه پیدا سوی ده؟ له طلاو پیدا ده، له الماسو پیدا ده، چې دی دومره غرور کوي او دومره هغه لري ده، شي نه پیدا ده. خلق من ماء دافق. انسان پیدا کړی سوی ده من ماء، د منیو د اوبو له یو څاڅکي څخه. من ماء، هغه د منی چې هغه اوبه دي، ټینګې اوبه دي په اصطلاح، د بدن په منځ کې وي، نو له هغو نه جوړ سوی ده. خلق من ماء دافق، هغسې اوبه چې هغه ټوپ وهونکي دي، په ټوپ سره له یو ځای نه بل ځای ته راځي. د نارینه اوبه یا د ښځې د منیو اوبه هغه چې کله رحیم ته را رسیږي، دواړه په ټوپونو سره، په خیس او په ټوپ سره راځي. من ماء دافق. الله تعالی وی چې خلقه من ماء دافق، دی پیدا کړی سوی ده له هغه ټوپ وهونکو اوبو څخه. یخرج من بین الصلب والترائب، چې د انسان د سینې او د شاه د هډوکو له منځ بزنه راځي او رحیم ته ځانونه رسوي. نو دلته هم دا د نطفې خبره یاده سوې ده چې انسان دغسې د منیو له یو څاڅکي څخه جوړ سوی ده. همداسې الله تعالی
په بل صورت کې الهم دا سرازي چې صورت نجم دا غالبا وانه خلق الزوجين الله پاک خلق الزوجين پیدا کړی دی جوړه نارینه او ښځه الذکر والانثى نارینه والانثى او دغه جوړه میرمن ښځه من نطفه دا دواړه له نطفې نه پیدا کړی دی من نطفه دغه معنی له یو څاڅکي څخه اذا تمنا چې کله هغه وڅڅول سي په رحم کې د نارینه او د ښځې په یو ځای والي سره نو دلته هم همدا وایي چې الله تعالی دا نارینه او ښځینه دا جوړه دواړه له نطفې نه پیدا کوي. په همدې توګه د قیامت په صورت کې سورة القیامه کې په دیرشم آیت کې هلته راځي او انسان ته ورادوي چې الم یکو نطفه من منی یمنا. دا په دې سیاق کې کوي چې انسان د ځینې انسانان کافر انسانان له قیامت نه انکار کوي چې بیا به نشي چې بیا به دوی څوک را ژوندي نه کړای شي. نو الله وایي چې الم یکو نطفه آیا دا یو د منیو یو څاڅکی نه و یمنا چې هغه څڅول شوی و په رحم کې او بیا له دا انسان جوړ شوی و. نو ما چې کله دی د منیو له څاڅکي نه دی جوړ کړ نو اوس څنګه دا په ذهن کې راځي چې ما څوک جوړوی نه سي ما څوک پیدا کوی نه سي او قیامت نشته ده او زه به بیا ژوندی کیږم. نو دا هسې د بې عقلۍ خبرې دي چې کافر انسان یې کوي. په همدې توګه په صورت طارق کې سورت طارق کې راځي چې قتل الانسان ما اکفره دا کافر انسان دی هلاک سي ده څومره منکر شی ده دا څومره بدبخته ده او څومره حقایقو نه دی انکار کوي له ښکاره سترګې پټې کړي دي. من ای شی خلقه دی الله تعالی له څه نه پیدا کړی چې دومره غټ منکر ده او دومره غټ غرور لري او دومره غټو حقایقو نه سترګې پټوي. من ای شی خلقه دی الله له څه نه پیدا کړی ده دی الله تعالی وایي چې من نطفه دی خو له نطفې نه پیدا کړی ده کنه له نطفې نه د منیو لاغه یو څاڅکي څخه پیدا کړی خلقه فقدره لاغه نه دی پیدا کړی ده او د ته د برخلیک او تقدیر ورته ټاکلی ده. همداسې الله تعالی د مرسلات سورت شلم آیت کې فرمایي الم نخلقکم من ماء مهین آیا تاسې ما لاغه بې ارزښته او له سپکو او ناپاکو اوبو څخه نه یې پیدا کړي منی ناپاک شی دی جامې ته چې ورسیږي لمونځ ورسره نه کیږي. نو الله پاک وایي تاسو خو لږ فکر وکوئ که نه چې تاسو ما له څه نه پیدا کړي یاستئ الم نخلقکم من ماء آیا تاسو مې نه یې پیدا کړي له اوبو نه هغه اوبو چې هغه بې ارزښته سپکې اوبه دي له هغو نه مې پیدا کړي یاستئ چې هغه همدا د منیو څاڅکی ده او د منیو اوبه دي. په دې توګه دغسې معلومات چې قرآن کریم موږ ته په تفصیل سره بیان کړي دي الله تعالی وایي ولا ینبئک مثل خبیر تا ته به د خبیر ذات د هر څه نه د خبر ذات په څیر بل څوک تا ته معلومات دغسې دقیق نشي وړاندې کولی. دا چې دا نطفه د پرمختګ او بشپړ انسان جوړېدو خپل پړاوونه او مراحل لري انشاءالله چې دا به په بل درس کې سره وایو. الله پاک دې موږ ته د دې توفیق راکړي چې موږ خپل اصل ته د خلقت دې ته متوجه سو له کبر له غرور نه له انکار نه له بې اطاعتۍ نه له سرغړونې نه د الله په وړاندې د دې نه راښکته سو او د الله صحیح بندګان سو. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.